राहत सी होती है पास तू जो रहे राहत सी। अस्सलाम वालेकुम मलकरो जो उम्मीद लरم چې تاسو به روغ جوړی وئ په نوې ویډیو کې به تاسو د زده کړې تاسو د ټیک ټاک یو وړه غوندې کې ویډیو څنګه جوړولی شئ هغه هم په کمپیوټر یا په لیپټاپ کې دا طریقه بالکل په موبایل کې هم کېږي په کاین ماسټر باندې چونکې تاسو کله په کاین ماسټر باندې ویډیو جوړه کوئ او بیا یې سیو کوئ هغوی به هلته خپله لوګو راچوي کاین ماسټر چونکې دغه ویډیو په ټیک ټاک کې بیا مزدار نه لګي نو دې لپاره تاسو کمپیوټر یا لیپټاپ ضروري دی ښه نو تاسو په کمپیوټر یا په لیپټاپ کې کوم ټي شی انسټال وي کوم تاسو په هغه باندې سکرین ریکارډینګ کوئ هغه به اوپن کوئ او تاسو چې کومه ویډیو شوټ کړې ده هغه به دلته راوړئ ما دا ویډیو شوټ کړی دی ټیک ټاک دپاره وګورئ تاسو مرګورو دلته ما یو کپړه استعمال کړې ده د کوټ نه لاندې ګلابي رنګي په تاسو به داسې کپړه استعمال کړئ چې کوم دغه کپړه په بیک ګراوند کې هم نه وي لګېدلې یا ستاسو کوټ هم دغسې نه وي کپړې هم دغسې نه وي بالکل بدل رنګ کپړه به استعمال کړئ لکه ما چې څنګه کپړه استعمال کړئ داسې استعمال کړئ تاسو هغه کله مو داسې ویډیو شوټ کړه دا اوس لږه مزداره نه ښکاري دا زه لږ کراپ کومه اوس مین پوینټ دلته دی ملګرو وګورئ د زه د دې کپړې چې کوم رنګ دی ګلابي رنګ دا زه اوس لتمومه نو دې لپاره به تاسو لاړ شئ مور ته په مور باندې مې کله کلیک کړو دې باندې لاولي اپشن باندې کلیک کوئ ویژوال افیکټ باندې به کلیک کوئ دلته تاسو رقم اپشن ښکاري ریمو ا کلر به دې باندې به کلیک کوئ ها تاسو چې کوم رنګ کپړې استعمال کړئ د هغه به دلته تاسو کلیک کوئ چونکې ما دا رنګ استعمال کړی زه په دې باندې کلیک کوم اوس اوس د دې کپړې رنګ ختموم وګورئ ملګرو ابس لږ داسې وړئ په قلاره احتیاط کوئ داسې پچیس دلته زه 28 کم دا به ټیک شي 28 باندې ټیک شو دا دلته یو بل افیکټ دا اچوم کلر ایډجسټمنټ په دې باندې به کلیک کوئ ملګرو مګر که ایډیټینګ هم څومره مزدار وي نو ویډیو به هغسې مزداره وي لږ ټایم به اخلي بس ټیک شو ملګرو ملګرو اوس مین پوینټ دا دی د اوس د دې د کومې کپړې رنګ چې ما ختم کړو زه د دې د شاته یوه ویډیو راولمه تاسو چې کومه ویډیو دلته راوستل غواړئ هغه ته تاسو کولاو کوئ او به کوم ټي شته راوړئ دلته داسې په دا به د دې یخته داسې راوړئ تاسو چې کومه ویډیو شوټ کړې نو دا ویډیو به د هغې یخته وي ملګرو دا به لکه داسې برابر کړئ دې ته دا ویډیو زه پلی کوم اوسو مګر دا اوس ټیک نه ښکاري دا به زه برابروم تاسو چې کومه ویډیو راوستله دویمه ویډیو په دې باندې به ډبل کلیک کوئ دا به زه لږ کراپ کومه دې خوا سایز به وړوکی کومه او دا به زه بره ویسم دې کوم چین چې کولاوي وي دغه ته به زه ویسمه مزه پلی کومه کله کې نور ښکته کوئ بیا به ډبل کلیک کوئ نو یې ښکته راوړئ داسې بیا یې پلی کومه اوس زموږ دا چې کوم ویډیو شوټ کړی دا لږه غټه وره دی نه دا به دې ته برابر کړمه بیا په دې خپله ویډیو باندې به کلیک کوم ویډیو چې موږ شوټ کړې ده بیا په دې باندې کلیک په دې اپشن باندې دا په دغه ځای باندې کټ شي او دا خو اپشن باندې موږ ډیلیټ کړو دا نوره ویډیو بالکل پیټ راځي دلته ایډیټینګ مکمل کمپلیټ شو ملګرو دا وزه سیو کوم ملګرو په شیر بټن باندې به کلیک په لوکل فایل باندې بیا به دا اوکې کوئ نیکسټ به کوئ بیا به نیکسټ کوئ او که څه نوم له ورکول غواړئ هغه نوم به دلته ورکړئ زه ورکوم ټیک ټاک هغه سیو کېږي ملګرو ویډیو اوس زموږ سره سیو شوله ملګرو ملګرو کله چې تاسو ویډیو سیو شو تاسو بیا لاړ شئ دس پی ایس په کولاو کې خپل مای کمپیوټر به کولاو کوئ او بیا په ډاکومنټ باندې کلیک کوئ
کله مو ډاکومنټ کولاو به تاسو پر کمپټیشن سټوډیو باندې کلیک کړئ ټیک ټاک فولډر راغلی دا ویډیو زموږ سره سیو شوی دی ملګرو تو د دې نوم کوم ملګرو ډیسکټاپ ته مې راوړل دا رااله ملګرو زه امید لرم دا ویډیو به ستاسو ضرور خوښ کړي ویډیو مو خوښ شي نو پلیز زموږ ویډیو ته ضرور لایک کړئ ځکه چې تاسو په ویډیو په لایک کولو باندې هیڅ خرچه نه راځي او زموږ پوره حوصله افزایي کیږي د ټیک ټاک په باره کې زما دویمه ویډیو هم را روان ده پارت 2 هغه به تاسو هم وګورئ هغه هم ډېره مزداره ده او زه به د موبایل لپاره هم ویډیو اپلوډ کوم تاسو په کاین ماسټر باندې داسې ویډیوګانې سم جوړول ټیک ټاک دپاره نو دپاره دا کاپي د ملګرو که تاسو ته هر قسمه څه کوېشن د دې ویډیو په باره کې یا د بلې ویډیو په باره کې یا د کمپیوټر یا د موبایل په باره کې تاسو ضرور زموږ نه د کمنټ په سیکشن کې وکړئ موږ ستاسو سره کمنټ په انتظار یو او موږ به انشاءالله د دې لپاره ښایسته ویډیو جوړ کړو